بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر 2 کلاسو کې مونږ بیفور په یو سپیسیفیک ټیبل کې انزرشن وکتلو یا مونږ پری انزرټ چې کوم ټریګر دی وکتلو او بیا پوسټ انزرټ چې کوم ټریګر او عام وکتلو. اوس مونږ پری ډیلیټ ټریګر یا مطلب بیفور ډیلیټ ټریګر په یو سپیسیفیک ټیبل کې دا ګورو. جنرال سینټیکس مونږ سره کریټ ټریګر بیفور دا مونږ سره دا ټریګر نه مونږ مینینګفل نامه ورکړي. بیا به تاسو چې کوم ایونټ وي دلته به بیفور ولیکو، بیا به ډیلیټ مونږ سره دا ایونټ شولو، دا ایونټ ټایم شولو، دا ایونټ شولو on each table for each row. مطلب دا چې هر رو کې چې دا اپریشن کیږي دا به ما سره چې کیږي دا ډیټا به سیو کیږي. نو په دغه باندې چې څه شی تاسو ولیکو. خو دلته یو شی دی چې په تیر چې کوم مونږ اگزامپل کتلی و دلته به ما شی لیکلو د کالم سره به منی ولیکلو. که تاسو خیال وکړو دلته ما اورډ لیکلی دی، څه مې لیکلی ځکه چې کومه ډیټا ډیلیټ شي دا ډیټا زه غواړم چې ما سره په بیک اپ فایل کې سیو شي. نو ځکه دلته ورسره ما شی لیکلی ایگزیسټینګ ډیټا دا خو زړه شوه که نه، نوی انزرشن خو نه کم. هغه ډیټا چې زی ډیلیټ کم نو چې ډیټا وی ډیلیټ کیږي به، نو چې ایگزیسټینګ ډیټا کله هم ته ډیلیټ کوي نو موږ سره نیو ډیټا نه اولډ ډیټا وي. اولډ ډیټا په مخ ټیم کې انټر ډیټا کې دی شي او کال مخکې ډیټا هم کې دی شي. کله هم چې دا ډیټا زه ډیلیټ کړم نو دا ما سره سیو شي په څه شي کې په یو ټیبل کې چا ډیلیټ کړله او په کوم ټایم کې ډیلیټ کړله. دغه لپاره موږ شی استعمالوو د بیفور چې کوم مطلب ډیلیټ ټریګر دی یا پوسټ ډیلیټ ټریګر دی په دغه باندې موږ کتای شو. راوبه شو د خپل ټول له په دغه ټول کې به زه دلته څه شی وکړم یو ټیبل که په اندغ کې تاسو سیو کوم په دغه کې هم سیو کولی شو. بهرحال په دغه ځای کې چې مطلب په دغه ټیبل کې سیو کوو نو بیا به تاسو ته لږه مسله پکې څه شي کې وي دا پته بیرته نه لګي چې دا ډیټا چې کومه دلته راغلې دا ډیلیټ شوې ده که دا مطلب تاسو سره انزرټ شوې ده. دلته ګوره ما په دغه باندې بره شی لیکلي دغو ټیبلو نه نامه ورکړې انزرټډ بای او دلته مې شی لیکلی چې چا انزرټ کړی انزرټ ډیټ اټ مین چې دا ډیټا انزرټ شوې ده. نو دلته به زه یو ټیبل به کریټ کم او دا چې کوم ټیبل کالم دی دا ټیبل کالم به پکې لږ زه ایډیټ کم. دو ځنه فار ایگزامپل ما شی راواخیستو دا ډیټا مې راواخیسته او دلته به زه څه شی وکړم دلته زه د ډیلیټ ډیټا دپاره څه شی جوړوم یو بیک اپ فایل جوړوم چې په کوم کې ما سره د ډیلیټ ډیټا بیک اپ رادرومي. دلته به زه څه شی ولیکم یوزر او د سره به یو نامه وړوکې انډرسکور کې ډي ای ایل به ولیکم. ټیبل نامه مې بدله کړه. دویمه خبره دا چې دلته ما انزرټډ بای لیکلی دا انزرټډ بای نه به زه څه شی جوړ کړم دلته به جوړ کړم ډیلیټډ بای او دلته به هم دا څه شي ما سره به شي ډیلیټډ بای. اول مطلب انزرټډ ټایم ډیلیټډ ټایم او بیا ورسره څه شی شولو بیا ورسره چې په کوم ټایم کې په کوم یوزر باندې دا ډیلیټ شوی دی. نو دلته ما ډیلیټډ بای او ډیلیټډ ډیټ په کوم ډیټ کې ډیلیټ شوی نو دا به زه څه شی کړم دو ځنه به دا ایگزیکیوټ کړم. ایگزیکیوټ شو دا ټیبل کریټ شولو. زه به راشم دغه خپل چې کومې موږ سره مطلب دغه په دغه ځای کې هم لیکلی شي خو په نیکسټ ځان هغه کې لیکي یا به تاسو سره څه مسله نه ورکوي. دلته به زه څه شی کړم دا به زه بیفور کړم ځکه چې د بیفور ډیلیشن نه مخکې دا کار وکړي. دلته ما سره چې کوم اپریشن کېږي د اپریشن نامه به ولیکم ډیلیټ. دلته به دا دواړه چینج کړم ځکه چې دواړه مې ما سره چینج شول. زه به ولیکم چې بیفور بیفور نه بعد به ولیکم چې دا ما سره څه ډیلیټ. نو دا ما سره د ډیلیټ اپریشن د کوم یوزر مطلب په دغه مین یوزر ټیبل کې چې کله ډیټا ډیلیټ کیږي د ډیلیټ کېدو نه مخکې څه شی وکړه دا ډیټا ما سره سیو کړه په څه شي کې دلته به ولیکم ډل انډرسکور. دلته به زه دا لږ ریفریش کړم چې د ټیبل نامه غلطه ونه لیکو. ډل انډرسکور موږ سره څه شی دی په دغه ځای کې به تاسو ته د کمپلیټ ټیبل زه ولیکم. بیک اپ شولو بیک اپ نه بعد به دلته څه شی ولیکم دلته به ولیکم ایج او دلته ما نیو لیکلی و که نه نیو به زه څه شی کړم اولډ به کړم او دلته به هم څه شی وکړم وبه لیکم چې اولډ ډاټ ایج. دا ما یو ټریګر جوړ کړلو په څه شي باندې چې کله یو ریکارډ ډیلیټ کیږي د ریکارډ نه مخکې څه شی وکړه دا کار وکړه په یو ټیبل کې چې په کوم ته موږ څه یوزر ډیلیټ بیک اپ ټیبل دی چې په دغه کې د ډیلیټ انفارمیشن موږ سیو کوو. دا به دغه ځای نه زه رن کړم رن شو دا کویری ایگزیکیوټ شوله. دلته به زه راشم د خپل ټیبل له دلته به چې کوم موږ سره پرایمري ټیبل دی یوزر ټیبل دی فار ایگزامپل دلته په د پرایمري ټیبل کې به زه په سلیکټ سټیټمنټ باندې وکسم او یغه نه بعد به پکې یو ریکارډ سلیکټ کړم او به زه ډیلیټ کړم. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې څه شی وکړه د یوزر ټیبل انفارمیشن. نو دلته ما سره مختلف قسم انفارمیشن دي په دغه کې لیټس چې دا 5 نمبر ریکارډ زه غواړم چې زه دا ډیلیټ کړم. اول دا چې په سلیکټ سټیټمنټ به چې دا کوم موږ ځان سره دا ټیبل جوړ کړلو چې په کوم کې د یوزر د ډیلیټ کېدو موږ څه اخلو بیک اپ اخلو چې په دغه کې فیلډز څه شی شته که نه شته پکې څه شی پکې نشته خو ټیبل کریټ شوی دی
زه به څه وکړم دلته به ولیکم چې ډیلیټ نه بعد به څه ولیکم دلته به ولیکم یوزر نه بعد به څه ولیکم یوزر نه بعد به زه دلته ولیکم فار ایگزامپل فرام دی delete from users where user id is equal to for example 5 number record چې کوم دی دا delete کا دا ځنه مرن کړلو سی خدلته ما دا کویری کې دا فیلډ نه دی اپډیټ کړی بیک اپ زه وکسم before user deletes دا کویری پکې راغله دا ایگزیکیوټ شوی دی before users delete د یوزر د ډیلیټ کېدو نه مخکې څه شی وکړه انسرټ انټو یوزر ټیبل نامه خو مو صحیح لیکلی که نه یوزر ډیلیټ بیک اپ په دغه کې به زه دا ټیبل لږ ویریفاید کړم چې کالم نیم مې سیم لیکلي که نه یوزر نیم ایج ښه دلته مې کار خراب کړی که نه دلته مې انزرټډ لیکلی دلته انزرټډ خو نه ډیلیټډ دی دا خو مونږ ډیلیټ کوو نو زه به اول دا کویری چې کوم ټریګر مې جنریټ کړی دا ټریګر به ډیلیټ کړم دلته به څه وکړم دا ټریګر چې کومه نامه دا به زه ډراپ کړم دلته به ولیکم ډراپ ټریګرز ای ټریګر نه بعد بیفور یوزر ډیلیټ دا ځنه مې څه کړلو دا مې ختم کړلو ختم شولو واپس دلته راغلم دلته به دا څه کړم دا به زه ډیلیټډ کړم ډیلیټډ باید دی که نه دا کویری به زه بیا ایگزیکیوټ کړم ایگزیکیوټ شوله دا دلته ایډ شوله واپس به دلته راشم دا به دا ځنه زه څه کړم دا به زه رن کړم اوس څه وشو رن شو که نه چې رن شو اوس پې زه دا وکسم چې په دا بیک اپ ټیبل کې دا ریکارډ راغلو که رانغلو دا ځنه تاسو کتای شو لقمان ما سره یو یوزر دی چې جنډر یې میل دی ایج یې دا و په دغه ټایم باندې دغه یوزر ډیلیټ کړلو اوس یې په یوزر ټیبل کې که وګورم دا ځنه مې رن کړلو په یوزر ټیبل کې دا ډیټیل نشته دی فار ایگزامپل دلته زه راغلم دلته به خاول خو دا چې دلته د کوم چینجز ما وکړل چې دا سیو شي دغه دپاره به زه دلته بیا شی وکړم زه به ولیکم چې کمیټس دا چینجز ځکه چې ما کمیټ پکې آف کړی اټومیټیک دا مې سیو کړلو دلته راغلم په دو ځای کې به زه شی ولیکم زه به اول ولیکم چې شو ټیبلز اټ مین چې دا بیک اپ ټیبل راغلی دی دلته به زه ولیکم چې ډیلیټ فرام مونږ سره ټیبل د یوزر ویر user id is equal to 2 نمبر یوزر id چې دا ډیلیټ کا دا ډیلیټ شوله دلته به واپس راشم په دغه ځای کې چې دا کوم دا ډیلیټ بیک اپ یوزر ټیبل دی دغه ځای نه به دا رن کم چې رن مې کړلو دا بل یوزر دی اسامه چې میل دی دا ایج دی په دغه ټایم باندې دغه یوزر دا ډیلیټ کړلو دلته یې ما سره د ډیلیټ پر هغه کې چې کوم ټیبل دی دغه بیک اپ هغه انفارمیشن سیو شوي او که زه په یوزر ټیبل کې وکسم نو په یوزر ټیبل کې ما سره دا ډیټا نشته دی ځکه چې دغه ځنه ډیلیټ شوله اوس دا چا ډیلیټ کړې ده ملټیپل خلکو سره دا اکسس شته دی یو به هم نه چې زما دا ډیلیټ کړی نو ته ډایرکټ شي نه ویریفای کولی شي د دغه ډیلیټ چې کوم مونږ بیک اپ فایل جوړ کړلو دغه ډیلیټ بیک اپ فایل نه ته دا آیډنټیفای کولی شي حالانکه په دغه کې خو مونږ ډیټا په خپله نه اسو کړی اټومیټیکلی چې کله مطلب دا ایونټ د ډیلیټ ولا واقع شولو په دغه باندې اټومیټیک دی ما سره څه شولو دا ما سره په دغه کې سیو شولو کلیر شولو دا بیا دا به بند کو